الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على محمد على عباده الذين اصطفى أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. زما عزتمندو محترمو مشرانو او کوم دوستان چې موږ ژوندۍ بڑه باندې ویني، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما عزتمندو د الله سبحانه وتعالى شکر ادا کوو په دې خبره باندې چې موږ تاسو ته د یو عظیم عبادت توفیق راکړ او رب العالمین موږ په دې خپله عبادت خانه کې راوځي کړو. الله سبحانه وتعالى نه دعا کوو چې رب العالمین دې موږ تاسو د هر قسم ازمایش او د امتحان نه وساتي، او دا کوم ازمایش او دا کوم امتحان چې د انسانانو باندې راغلی دی، الله سبحانه وتعالى دې په خپل فضل او رحم سره دا جکړي او الله دې تمام انسانیت دې نجات ورکړي. زما عزتمندو، هر جمعه موږ د یو مختصر په یو موضوع باندې وضاحت کوو. اگر چې هر موضوع ډیر وخت ضرورت لري چې هغه تفصیلا وضاحت دغې وشي، لیکن یو مختصر غوندې چې زموږ استاسو په دې ذهن کې فقط دغې وخاکه راشي. نو که موږ تاسو د خپل وخت زموږ استاسو قیمتي وخت دی چې هغه دې الله کور ته راتلو په مسجد کې کېناستېدل او بیا د جمعې مبارکه ورځ، او که په دې کې لږ سره انسان دغه پنځلس شل دقیقې متوجه شي، نو یو مسله به زموږ استاسو ته ډېره فایده راکړي، موږ ته به واضح شي. تېره جمعه موږ دا خبره وکړه چې کوم دوستان په مقدمه کې موجود وي هغه دا مسله دا موضوع د راول نه تر اخره پورې واوري نو هغه ته وضاحت وشي. نو که یو انسان په مابین یا په اخره کې راشي او مقدمه وانوري نو هغې ته د مسلې یا دغه موضوع پوره وضاحت هغې ته نه کېږي. زما عزتمندو، موضوع د نننۍ ورځې په مناسبت باندې هغه دا د میراث په باره کې ده چې لور خور ته میراث نه ورکول. الله سبحانه وتعالی چې شریعت اسلام چې د هغې دپاره کومه حصه مقرر کړې ده او هغې له دا حصه نه ورکول د دې باره کې وضاحت دی. عزتمندو، موږ او تاسو ګورو چې په معاشره کې لور خور ترور یعنی عمه هغې ته په میراث کې حصه برخه دا نه ورکول کېږي، او دا خبره عام ده او اوس هم لګیا یم داسې شروع ده، دا خبره عام شوې ده میراث نه ورکول. حالانکه د والد په میراث کې یعنی د پلار په مال کې د لور خور حصه برخه دا د قرآن عظیم الشان د نسی قطعی نه ثابت دي چې دا هیڅوک نشي ختمولی، هیڅوک او نه به تر قیامته پورې دا څوک ختم کړي، او نه په دې کې څوک استثناء ورکولی شي چې چا په فتوا یا چا په نظر باندې به دا معاف شي، دا هیڅوک نشي ختمولی. بیا زما عزتمندو، دا خبره یاد ولرئ چې لور خور ته په میراث کې حساب برخه نه ورکول دا حرام قطعی دی، حرام قطعی. که چیرې والدین هغې د وصیت په ذریعه باندې لور خور د هغې یا دا زنانه اولاد د دې میراث نه محروم کړي د وصیت په ذریعه باندې، یا دا ورونه راپاڅېږي راولګېږي او د دې والدینو د دې خویندو دا حصه د دې ترورګانو د عماګانو د دې دا حصه یا د دې خویندو دا حصه راواخلي او په خپل مابین کې تقسیم کړي، او یا د دې دا حصه غیر وارث له ورکړي، د دې چې کوم حق دی کومه حصه ده دا غیر وارث له ورکړي. نو زما عزتمندو، قرآن عظیم الشان دې خبرې ته ظلم ویلی دی، دا ظلم دی او سراسر ظلم دی. دا ظلم یوازې په توبه باندې نه معاف کېږي چې یو کس وایي چې ما سره د ترور د عمه د هغې میراث هم راسره دی، د خور میراث هم راسره دی او د لور میراث هم راسره دی، او الله ته به توبې کوم، دا پرې توبه باندې الله نه بخشش کوي، بلکې دا چې بخشش کېږي په دې باندې چې هغه میراث هغه حصه هغه هغه لور خور هغه ترور هغې ته واپس کول لازم دي، توبې سره سره هغې ته واپس کول لازم دي، فقط یوازې را په توبه باندې نه بخشش کېږي. او دا عذر نیول چې ما خو د لور خور په نکاح باندې ډېر مصرف کړی دی، د هغې په واده باندې ما مصرف کړی دی،
نو په دې عذر سره هغه ردی وراثت نه محروم کېدی نشي او تا تر هغې دا حصه معاف کېدی نشي. یو کس دا عذر ونیسي چې ما خو د لور خور نکاح کړی وو، په هغې باندې ما مصرف کړی وو، په واده مې ولا مصرف کړی دی، نو دا عذر نه قبلېږي په دې کې، دا حصه دا برخه تا ته نه معاف کېږي په دې سره. الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم شان کې فرمایي للرجال نصيب مما ترك الوالدان والاقربون، ودنارینو د پاره نصیبه ده په هغه متروکه کې، په هغه میراث کې کوم چې د والدینو نه باقي پاتې شوی وي یا د نږدې اقاربو نه پاتې شوی وي. او بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والاقربون، او د دې زنانو د پاره نصیبه ده، حصه ده، برخه ده په هغه متروکه کې، په هغه میراث کې کوم چې د والدینو نه پاتې شوی وي یا د نږدې اقاربو نه پاتې شوی وي. او الله سبحانه وتعالی فرمایي مما قل منه او کثر، که دا حصه هر څومره پاتې وي، لږه پاتې ده او که زیاته پاتې ده، کمه وي او که زیاته وي، نو دا څه شی ده؟ نصیبا مفروده د الله له طرف نه ټاکلې شوې حصه ده، د الله له طرف نه مقرر کړې شوې دي. بیا زما عزتمندو لوی ظلم دا دی چې د وراثت په وخت کې دا میراث د شریعت مطابق نه تقسیمول، یا په وراثت کې په دې میراث کې د شریعت په احکامو باندې عمل نه کول، دا بیا لوی ظلم دی. ځکه قرآن عظیم الشان ځای په ځای د دې خبرې تاکید کړی دی چې کله یو میت د دنیا نه لاړ شي، نو د هغه میت چې کوم لواحقین دي، نو هغه لواحقینو نه دا پکار دي چې د هغې دا میراث د وراثت په صحیح طریقه باندې تقسیم کړي. دا قرآن عظیم الشان امر دی، په صحیح لواحقینو نه پکار دی چې هغه په صحیح طریقه باندې تقسیم کړي. الله سبحانه وتعالى بیا په دې قرآن عظیم الشان کې د هر وارث لپاره دا حصه په خپل الله سبحانه وتعالى تفصیل سره بیان کړی ده. قرآن عظیم الشان کې د هر وارث لپاره، د هر حصه دار لپاره دا رب العالمین په خپل بیان کړی ده چې فلانی ته دومره دومره برخه، دومره حصه ولا ورکی. الله سبحانه وتعالى قرآن عظیم الشان کې فرمایي یوصیکم الله فی اولادکم، الله سبحانه وتعالى تاسو ته ستاسو د اولاد په باره کې وصیت کوي للذكر مثل حظ الانثيين، الله سبحانه وتعالى فرمای چې دیو هلک د پاره دیو نارینه د پاره د دوه زنانه د دوه زنانو په مقدار باندې حصہ ورکول کیږي. به د زنانه حصہ ذکر کړی دا، دغه شان د والدینو حصہ هغه جدا ذکر کړی دا، ولی ابویه لكل واحد منهما السدس مما ترك ان كان له ولد، کچر دی میت اولاد وی نو دی والدین د پاره به شپږمه حصہ ده. دغه شان د خاون او د میرمن په مابین کې د هغې د دې حصې ذکر یې کړی دی، هغې جدا ذکر کړی ده. ولکم نصف ما ترک ازواجکم، که چېرې یو زنانه وفات شي او د هغې اولاد نه وي، نو دې خاون ته څومره رسیږي؟ دې ته نیمه حصه رسیږي. ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان کان لهن ولد فلکم الربع، که چېرې دې زنانه اولاد دي، نو بیا دې خاون ته څومره حصه رسیږي؟ څلورمه حصه رسیږي. فلکم الربع، هغې ته بیا څلورمه حصه رسیږي. نو دا مس یو مثال دګ یو آیات مختصر شان وضاحت به وکړه، د چې الله سبحانه وتعالى قرآن عظیم شان کې د تمام حصه دار په تفصیل سره وضاحت کړی دی. دا تفصیل رب العالمین د سر لپاره بیان کړی دی، دا تفصیل د دې لپاره بیان کړی دی چې مسلمانان په دې باندې عمل وکړي. لیکن نن سبا اکثر مسلمانان د میت چې انتقال وشي، نو په دغه وخت کې چا سره د وراثت او د میراث فکر ورسره نه وي، د تجهیز او تکفین نه بعد خصوص دې خبره ذکر هم نشي کولای چې راځي د فلانه وفات شو، د پلار وفات شو، یا ورور وفات شو، هر څوک وفات شو، راځي چې دې میراث د وراثت په باره کې کینو او دې تقسیم او که دا خبره چا وکړه، نو دا دومره ناخوشګوارې په هغه وخت کې چې ټول تنقید او اعتراض شروع کړي چې د فلانی خو لا د قبر تختیم نه دي وچې شوي او تاسو میراث او تقسیم خبره کوي. زما عزتمندو دا خبره صحیح نه ده. دې کې دې میت هیڅ قسمه دخل نشته دی. مایت چې کومه نصیبه او کوم قسمت هغه ځان سره یو کفن چې ځان سره ویوړه، دا کوم میراث چې پاتې شو په دې کې هغه هیڅ قسمه حصه نشته لري، دخل یې پکې نشته لري. دا کوم میراث چې پاتې شو دا د وارثانو حق دی، الله سبحانه وتعالى دې لپاره مقرر کړی دی، دې بیا اخلي. نو د میت انتقال نه بعد دا میراث فورا تقسیمول دا پکار دی. ولې دا خبره ضروري ده چې فورا د دې تقسیم کول پکار وي؟ هغه دا که چیرې د میراث
دا مسئله په تاخير سره شي او بده کې چې اکثر تاخير وشي تاسو معلومات دي تر مشران ناس دي هغه تر دې خبرو بهتر معلومات دي اکثر د میراث په مسئله کې چې کله تاخير وشي نو بده کې به ډیر جنجالونه مابین ترشي جنجالونه داسې راشي چې خبره بیا د وراثت په وخت کې دښمنۍ ته مرسیږي جنجال ته مرسیږي جنگونه نفرتونه تمام شي نو مابین کې راشي ځکه چې فلانی وفات شوی دی نوی ماشوم پیدا شروع دی څنګه کیږي دا څنګه کیږي نو بیا په دې کې ډیر جنجالونه را پیدا شي نو د میت د انتقال نه بعد فورا دا میراث تقسیمول پکار دي بله خبره په دې کې داره چې دا کوم وارث و دا مخکې مسکینو دا وارث دی په ده باندې حج لازم نه و په ده باندې زکات لازم نه و په ده باندې صدقه فطر لازم نه وه قرباني پرې لازم نه وه اوس پرې دې وراثت نه بعد چې د دې میت میراث دته پاتې شو نو په ده باندې اوس تمام احکام د شریعت دا پی جاری کیگی تمام د شریعت احکام په دې وارث باندې اوس جاری کیگی هغه احکام حج په دې باندې اوس لازم شو زکات په لازم شو صدقه فطر په لازم شو قربانی په لازم شو اوس تمام شان په دې وارث باندې لازمیږي نو ته اخر څه خبره چې هغه په کلونو کلونو باندې پراته وي به زمای ځت مندو دې وراثت په وخت کې دې تقسیم په وخت کې په دې کې یو کس راولېږي د خور یا د لور یا د عمه د ترور د دې په دې میراث کې حصوي برخه وي هغې راولې کیږي په چلو په فریب سره هغه له دې میراث نه محرومه کړي یا په زور او په طاقت سره هغه له دې میراث نه محرومه کړي نو زما عزتمندو دا خبره یاد ولرئ چې د شریعت مطابق په دغه شان انسان باندې بیا د غل د دوز احکام جاری کیږي په ده باندې بیا د غل احکام جاری کیږي او دا مال د ده لپاره بیا حرام دی حرام قطعي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لا یحل مال امرئ لمسلم الا عن طيب نفس ودي مسلمان مال كده هغه رزعيت بك موجود نوي در ابو المسلمان ده بار حلال لري دي مسلمان مال چې په هغه کې ده هغه رزعيت موجود نوي نو در ابو المسلمان ده بار حلال نه دي نو په بعضي اوقات کې ده ورونه راولېږي ورونه را پاتېږي او ده خويندې راضي کړي پس خبره په دې خبره راضي کړي چې ته به دې میراث کې حصہ مغواړه به دې میراث کې برخه مغواړه نو ظاهرا هغې معاف کړي نه یې غواړي لیکن په زړه کې هغه جذبات موجود وي چې د پلار په دې میراث کې زما برخه هم کیږي که نه په زړه کې هغه میراث هغه جذبات د دې زنانه هم موجود وي چې د دې پلار په دې متروکه کې د دې په دې میراث کې زما برخه هم موجود وي نو مهمه خبره ته زړه نه ده چې هغې تا ته د زړه نه معاف کوي او که نه دا خبره مهمه ده بعضې اوقاتو کې دا خویندې هغې د حیا نه څه نه وایي د حیا نه څه نه وایي لیکن د دې مقصد دا نه دی چې د دې خور په دې میراث کې تا سره حصه نشته تاسې برخه نشته دی هغه تا ته د حیا نه څه نه وایي نو مقصد یې دا نه شو چې په دې میراث کې د هغې حصه او د هغې برخه نشته دی بلکې که ته خپل گردن ازادول غواړې او خپل غاړه ازادول غواړې نو زما عزتمندو اول په دې میراث کې دغه ترور ته دغه خور ته دغه لور ته دې میراث کې ته حصه برخه ورکړه که هغه بیرته تا ته واپس کړه او تا له درکړه نو بیا بېشکه تا ته دا معاف دی او که یو ورور راپاسېږي او دې خور ته ووایي چې زه ته څنګه د ما نه میراث غواړې ته څنګه ما نه دا حصه غواړې دا خو د شرم خبره ده شرم دی او که ته دا غواړې او دا کار کوي نو زما تا سره هېڅ قسمه تعلق نشته دی زما به تا سره بې مړی او ژوندی نه وي زما ستا په منځ کې تعلق موجود نه دی نو په دې خبره باندې هغه مجبوره کول دا ظلم دی دا ظلم دی زما عزتمندو په دې کې الله سبحانه وتعالى موږ تاسو ته دې امر کړی دی چې داسې مه کوئ د لور په خور باندې چې په نکاح باندې څومره مصرف شوی وي د هغې په نکاح باندې تا څومره مصرف کړی دی او د لور خور سره چې تا څومره مرسته او کومک کړی دی په دې سره هغه د وراثت نه محروم کیدی نشي په دې سره هغه د وراثت نه محروم کیدی نشي یو خور سره تا نکاح هم د هغې کړی ده او د هغې سره تا هسې مرسته او کومکونه دې ورسره کړي دي نو په دې سره هغه د وراثت نه محروم کیدی نشي او د هغې دا حصه دا برخه د ستا لپاره جایز کیدی نشي هېڅکله ستا لپاره دا جایز کیدی نشي په دې خبره در الله سبحانه وتعالی امر دی الله سبحانه وتعالی قرآن عظیم الشان کې فرمایي په دې کې ډېر احتیاط کول پکار دي زما عزتمندو مما قل منه او کثر نصیبا مفرودا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې د دې میت نه هر څومره مال پاتې شي کم وي او که زیات وي لوی څیزونه دي او که واړه څیزونه دي په دې د دې میراث به پوره تقسیمیږي
ولو کړه دې میتنه یو سات پاتې شوی دی، ولو کړه دې میتنه جانماس پاتې شوی دی او تسبیح ته پاتې شوی دی، ولو کړه هغه یو تلیفون پاتې شوی دی او کړه هغه یو کور پاتې وي او کړه هغه جایداد پاتې وي، دا میراث به پوره پوره تقسیم کی. دا د شریعت امر دی، په دې کې به نه وي چې چا زیات ورکړه چا کم ورکړه، هیڅ قسم استثناء په دې کې نشته. دی دا میراث به څنګه تقسیمیږي؟ دې لپاره زما عزتمندو علماو ته رجوع کول پکار دي. د ټول نه اول چې د میراث تقسیم کیږي علماو ته رجوع کول پکار دي، د میراث د تقسیم طریقه کار معلومول پکار دي. او دا الله سبحانه وتعالی موږ تاسو ته قرآن عظیم شان کې دې خبرې امر کړې دي، فاسألوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. کله چې په یو مسله باندې تاسو نه پوهیږئ نو د اهل علم نه د هغې باره کې سوال کوئ. اوس مثلا یو کور په میراث کې پاتې دی، یو کور دی، ورونه خویندې تمام هغه په هغې کې مشترکه اوسیږي، اوس دوی سره جدا کیږي، دا به څنګه تقسیمیږي؟ ځمکه پاتې ده، دا به څنګه تقسیمیږي؟ نو د دې دپاره، د دې د حل دپاره علماو ته رجوع کول پکار وي. په هغه وخت کې زما عزتمند یو خبره په ذهن کې یاد وساتئ چې د پلار د وفات نه بعد د خویندو سره د خویندو حق مه هیروئ. دا خویندې چې دي زړونه ډېر کمزوري دي، زړونه ډېر نازک دي، ډېر زر خفه کیږي دي ورونو نه. ورونه کې هر څومره عمر کې هر څومره زیات شي، همیشه د خپل ورونه لږه شان ګیله منی، او د دې زړونه ډېر نازک وي، ډېر زر خفه کیږي، همیشه په دې انتظار کې وي چې ورور به زما احوال واخلي، همیشه هم دې ته منتظر وي چې زما ورور به زما احوال واخلي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها، دا چې به کله خفه شوه یا به کله په ژړا شوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته وفرمایل، یا بنتی زما لورې، زه له تعیف تږي برداشت کولی شم، لیکن ستا ژړا او ستا خفګان نشم برداشت کولی. د تعیف تږي هغه مشکلات هغه تکلیف برداشت کولی شم، لیکن ای لورې ستا ژړا او ستا خفګان نشم برداشت کولی. نن زما عزتمنو تاسو وګورئ څومره خویندې دي، هغې په دې کورونو کې په تکلیف کې وي، په مشکلاتو کې وي، لیکن د دې زمانې دا ورونه اخر دنیا په محبت کې دومره مصروف وي چې هغه دومره جرأت هم نه کوي چې د خور د دې قدر یو احوال پوښتنه وکړي، یو احوال واخلي، دا جرأت هم نه کوي. زما عزتمندو ډېرې خویندې هغې کورونو کې په دې منتظر وي چې په هغې باندې تکلیف راشي، مشکلات پرې راشي، چې زما ورور به راشي او په ما باندې به دست شفقت کیږي. ډېرې خویندې دې ته منتظر دي چې زما ورور به راشي او پرې تکلیف کې به زما په سر باندې لاس کیږي. یقین وکړئ دنیا دومره دنیا حرص زیات شوی دی چې خلک دنیا د دنیا په وړو وړو خبرو باندې خپلو خویندو سره په کلونو کلونو خبرې نه کوي، په کلونو کلونو د هغې پوښتنه نه کوي. اولادونه تپوس کوي چې ماما ټلیفون کړی دی او که نه، ماما زما احوال اخیستی دی او که نه. تاسو یقین وکړئ یو زنانه ما ته وخت کې ټلیفون وکړ، یو خور ما ته یې ویلې د دې قبرستان د تګ راتګ په باره کې مانه پوښتنه کوله چې هلته زه ځم او کله کله دغه خوشبو بلومه، شمې کله کله بلومه، د پلار قبر له ډېره ځمه. نو ما ورته وویل چې دا شیان مه کوه، دا ناروا دي، مسنون دعاګانې مې وروښودلې چې دې مسنون دعاګانې کوه، په دې باندې ځه. نو هغې ما ته یو خبره وکړلې، وویلې چې زما یو ورور دی او د هغې نه زه خفه یمه، او بیا ویلې هغه ورور زه په خپل کور باندې بنده کړې یم چې ما کره مه راځه. ولې ما کره مه راځه؟ ځکه چې ستا په وجه باندې ما ته کور کې مشکلات جوړېږي، زما ته میرمن په وجه باندې ما ته کور کې مشکلات جوړېږي، ستا په وجه باندې زما کور کې ما ته تکلیف جوړېږي، ته ما کره مه راځه. نو هغې په دې ژړا کې دا خبره ما ته وکړله، وویلې چې کله ما ته دا ورور رایاد شي نو زه د دې پلار قبر ته لاړه شم، او هلته کښېنم نو زما ته سکون راځي، لږ اطمینان راشي. زما عزتمندو د خویندو رازونه ډېر نازک وي، دا ډېر مهربان وي په دې خپلو ورونو باندې. دې سره په وړو وړو خبرو باندې جنجال مه کوئ، بلکې دې سره همدردي کوئ، بلکې دې سره مهرباني کوئ. خفه کوئ یې مه، د دې چې کومه برخه ده کومه حصه ده په هغې باندې هغې مه خفه کوئ. زما عزتمندو علم میراث د هغه علم دی چې الله سبحانه وتعالی د دې په خپله پوره پوره تفصیل بیان کړی دی قرآن کې. چاته ضرورت نشته چې د دې تفصیل بیان کړي. زیات احکامات داسې دي چې د هغې تفصیل په قرآن عظیم شان کې مکمل نه دی بیان شوی. مونځ څومره اهمه مسله ده، د دې مونځ تفصیل الله سبحانه وتعالی مکمل قرآن کې نه دی بیان کړی. د وراثت مسله ده، الله سبحانه وتعالی تمام واضحه کړې ده، او د هر وارث لپاره الله سبحانه وتعالی حصه مقرر کړې ده. او بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي چې تاسو د خپل ځان نه په دې کې فیصله نشئ کولی. آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایهم اقرب لکم نفعا، تاسو په دې کې دا فیصله نشئ کولی چې یو کس ته زیاته ورکړئ، یو کس ته کمه ورکړئ.
بلکه الله سبحانه و تعالی دې نصیب مخره کړی دی، نصیب مفروضه الله سبحانه و تعالی دې حساب مخره کړی دی. یو انسان ته دا اختیار حاصل نه لري چې دې په مابین کې فیصله وکړي، دا حقوق الله واضح کړی دی. ابو هريره رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وتعلم الفرائض، علم میراث زده کړئ، وتعلموها او دا د نورو خلکو ته مور زده کړئ. او په بل روایت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فانها نصف العلم، وده علم میراث چې دی دا په دې علمونو کې نیم علم دی، نیم علم، نیمایي علم دی. څومره علم چې الله سبحانه وتعالی نازل کړی دی، علم میراث دا نیم علم دی. او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فانها ینسا، وده زر دې انسانانو نه هیریږي. وي ولې هیریږي؟ چې استعمال بیا کم وي، خلک به دا عمل کې نه راولي، استعمال بیا کم وي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د وراثت علم زده کړئ او نورو ته مور زده کړئ، نورو خلکو ته مور وښایئ. وایي ځکه کله چې د دنیا نه علم ختمیږي، نو اول علم هغه به د میراث علم ختمیږي. دنیا که چې کله علم ختمیږي، نو اول علم هغه به د میراث علم ختمیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي حتی تر دې پورې چې د دوو ورونو په مابین کې به جنجال راشي چې زما دومره حصه کیږي او ستا دومره حصه کیږي، یو عالم به موجود نه وي چې هغه په مابین کې فیصله وکړي. وی تاسو د اعلام د میراث د علم زده کړې نور ته مرخه وي، ځکه دنیا کې به اول علم د میراث ختمیږي. زما عزت من د قران زمو شان کې د علم ته چې شي ویلي دي نصیبا من الله فریضه من الله، دا ته الله سبحانه وتعالی فرمایلی دي. په وراثت کې کوتاهی کول دا ګناه کبیره ده چې انسان جهنم ته رسي. الله سبحانه وتعالی د هر وارث لپاره حصه مقرر کړې ده، او دغه وارث ته دا حصه نه ورکول دا د الله سبحانه وتعالی په تقسیم باندې ناراضی کیدل دي. د الله په تقسیم باندې ناراضی کیدل دي. الله سبحانه وتعالی د هر وارث لپاره حصه مقرر کړې ده، او په دې کې کوتاهی کول دا الله د حدود نه تجاوز کول دي. لور خور لپاره الله حصه مقرر کړې ده، هغه د حصه نه ورکول دا الله د حدود نه تجاوز کول دي. الله سبحانه وتعالى په قران عظیم شان کې په سوره نساء کې د علم میراث، د میراث د مسره ټول په تفصیل سره بیان کړی دا، او د هغه په آیات په اخر کې الله سبحانه وتعالى څه فرمایي وتلک حدود الله، دا د الله احکامات دي. څوک چې په دې وراثت کې په ښه طریقه باندې دا وراثت تقسیم کړي، نو د الله او د الله د رسول فرمان برداري وکړه. او څوک چې د الله او د الله د رسول اطاعت وکړي، من يطع الله ورسوله من يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحت الانهار، الله سبحانه وتعالى بدغه کس جنت ته داخل کی سوچ الله ده الله ده رسول فرمان برداری وکړي، وذلك الفوز العظيم او ذا لویه کامیابی ده. ام بدغه آیات کې الله سبحانه وتعالى فرمای ومن يعص الله ورسوله، سوچ ده الله ده الله ده رسول بنا فرمانی وکړي. یعنی دې وراثت دې په احکامو کې بدی باندې عمل نکوي، وراثت په صحیح طریقه باندې نه تقسیموي، ويتعدى حدوده او كم حساب برخه چې الله مقرر کړی باغی کې تجاوز کوي. خور لور ترور اما غیر الله حساب مقرر کړی دا او تی ولنه ورکی دا الله په حدود کې تجاوز کول دي. نو نتیجه به چی شي؟ يدخله نار، الله به دې کس جهنم ته داخل کی، ولهو عذاب مهین او دې کس لپاره بعد درناک عذاب وي. الله سبحانه وتعالى علماء دې آیات په تفصیل کې فرمایي ودې دې انسان لپاره دوه عذابونه دي، په دنیا کې عذاب او آخرت لپاره عذاب. دنیا کې عذاب دار دی چې کوم وارث د وراثت نه محروم کړی دی، د هغې بد دعا که هغه خور ده او که هغه لور ده او که هغه ترور عما ده، دا د وراثت نه محروم کړی دی، نو هغې بد دعا. ځکه چې ته څوک د وراثت نه محروم کړي هغه تا ته دعاګانې نه شي کولی، لازمن د هغې په زړه کې بد دعا تېرېږي. نو دا څومره لوی ذلت دی چې هغې بد دعا تا ته کېږي. په دنیا کې عذاب دار چې راغیب په دعا کې شاملي. لور خور له حسن نه ورکول دا الله سبحانه وتعالى سره نعوذ بالله د جنگ کول دي، چې یا الله تا خو د هغې لپاره حصه مقرر کړې ده، تا د عما دپاره د ترور دپاره حصه مقرر کړې وه په دې میراث کې، تا د خور دپاره مقرر کړې وه، د لور دپاره دې مقرر کړې وه، یا الله زه پرې راضي نه یم زه یې نه ورکوم. دا نعوذ بالله د الله سبحانه وتعالى سره جنگ کول دي. بیا زما عزتمنو تاسو بیا په افغانستان کې دې ناروا ته وګورئ. هغه ناروا ده چې ګناه جرم چا کړی، جرم ورورو کې، قتل ورورو کې، غلا ورورو کې، لیکن سزا چا ته ورکول کیږي؟ خور ته ورکول کیږي. د ورور په جرم کې بې ګناه په بدی کې خور ورکول کیږي. میراث خو ډېره لویه خبره ده چې هغې له میراث ورکي، وراثت کې ولا برخه ورکي، بلکې د ورور په جرم کې په بدی کې ورکول کیږي.
الته بس امن راشه صبح خوشالي راشه صبح سکون راشه په ټوله دنیا کې دا قانون مروج نه لري دا عمل پکې نشته لګن په افغانستان کې دا کارشته نه درور په جرم کې خور ورکول کېږي زما عزت مند دا د جاهلیت د زمانه دور او دغه طریقه چې لور خور سره به ظلم کو او هغه ته به میراث به ورنه ورکو هغه اجونه چې تا کړی دی بشمیره اجونه او هغه عمر چې تا کړی دی الله څنګه قبول کړي دا اجونه به الله څنګه قبول کړي هغه قربانی نه چې تا د خپل ځان د پاره کړی دی د خپل مېرمنې د پاره دی کړی دی او د یو په زیره دوت وکړي دی دا به الله څنګه قبول کړي چې تا سره د عمه د تور حصہ در سره ده د خور حصہ در سره ده او د لور حصہ در سره ده زما عزت مند رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی کوم انسان چې دوه خوندو پرورش وکي او دغه حق ادا کړي او هغه به رخصت کې په نکاح کې ورکړي به په دې باندې جنت واجب دی دومره لوی فضیلت او دا ډیره د افسوس خبره ده چې ستا یو شان اولاد دی لورګان هم ستا اولاد دی او دا زامن هم ستا اولاد دی نارینه اولاد زنانه اولاد دوه ستا اولاد دی نو د زامن لپاره حصه شته او د لورګانو لپاره حصه نشته هغه له حصه نه ورکي هغه د دې حصې نه محروم دا خو ظلم دی او چې کوم ځای کې ظلم وي هلته د الله برکت نه وي هلته برکت نه وي نو په هغه ځمکه کې به څه خیر او برکت وي چې هغې کې لور خور ترور هغه د حصې نه محروم په هغه کور کې به څه خیر او برکت وي چې په هغې کې لور خور ترور عمه دره د حصې نه محروم زما عزتمنو دا حقوق العباد دي الله سبحانه وتعالی دې باره کې بخشش نه کوي الله سبحانه وتعالی دې مانه په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي او تاسو له هم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.